السلام علیکم ویلکم بیک ټو مای یوټیوب چینل بایولوژي ویډ اجاز خان. نن په دې ویډیو کې مونږه د کلاس 1 جنرال ساينس چې کوم پیپر شوی دی 2025 کې دا پیپر مونږ پوره حل کوو. انوال ایگزامینیشن 2025 ډیسټریکټ شنګلا یو ورځ دوه مخکې دا پیپر شوی دی. ټولونه اولنې چې کوم کوېشن دی مونږ سره چوز د کریکټ اپشنز وي د صحیح جواب چې دی هغه غوره کوي یا د صحیح جواب انتخاب وکړي. MCQs نمبر 1 کې څه وي د SI unit of force is dash with the force چې د انټرنیشنل یونټ سره مونږ سره اپشن یې راکړلی کیلوګرام کیلومیټر کلوین نیوټن. نو په دې کې مونږ سره ډي نمبر اپشن چې هغه سره ټیک دی. صحیح ده ډي نمبر اپشن. سیکنډ MCQs کې څه وایي each action has equal but opposite dash. نو په دې کې مونږ سره اپشن راکړي دي ریکشن ډایرکشن ګریویټیشن نن. نو په دې کې کریکټ اپشن چې کوم دی هغه مونږ سره شه دی ریکشن دی یعنی A نمبر دی. په دې کې کریکټ اپشن څه شو A نمبر ریکشن. و د هر اکشن د پاره سوي یو ریکشن وي خو ډایرکشن به صحیح اپوزیټي. MCQs نمبر 3 یونټ اف فریکوئنسي از ډیش. د فریکوئنسي یونټ سره کیلوګرام هارتز میټر نیوټن. نو په دې کې اپشن B چې کریکټ انسر دی هارتز. MCQs نمبر 4 portion of transfer wave below the mean position is called dash. د ترانسفر ویو چې کوم هغه پورشن دی د مین پوزیشن نه چې کوم لاندې کوم پورشن وي د ترانسفر ویو هغه څه ویل کیږي. اپشن یې راکړي کرست کمپریشن ریفریکشن اینڈ ټرف. په دې کې اپشن D چې کریکټ انسر دی ټرف. MCQs نمبر 5 there are dash scale of temperature. د ټمپریچر څونه سکیل دی موږ سره د ټمپریچر تقریبا 2 سکیل دی. په دې کې اپشن B چې کریکټ انسر دی 2. او په دې کې اپشن بل اپشن راځي نو تاسو په کمنټ کې منشن کړئ. MCQs نمبر 6 1 Kelvin scale freezing point of water is dash. د Kelvin scale کې د واټر چې کوم فریزینګ پوینټ دی هغه کوم یو دی. نو موږ اپشن ډیر شي راکړي په دې کې اپشن B چې کریکټ انسر دی فریزینګ پوینټ چې په Kelvin scale کې 273 Kelvin دی او بوایلینګ پوینټ چې 373 Kelvin دی. ٹھیک شو. ها نیکسٹ MCQs دی موږ سره 7 number the percentage of salt water on earth is dash. وی پزماکه باندې د مالګینو اوبو څونه پرسنټ وي یا پزماکه باندې د مالګینو اوبو پرسنټیج څونه دی. نو 98 دی 20% دی 70% دی 50% دی. په دې کې تقریبا 97 یا 98% دا اپشن چې سره ټیک دی. نیکسٹ MCQs کې څه وي one moon on moon gravity is dash time less than earth. پس پنګوي باندې ګریویټي چې هغه د سمکه نه څونه ټایم کم وي 10 time 20 time 6 time 50 time. نو په دې کې اپشن C چې کریکټ انسر دی 6 time. MCQs نمبر 9 germs killing chemical is now dash. هغه کیمیکل چې هغه جراثیم وجني جراثیم ختمي نو ایت سویل کې ډیټرجنٹ واشینګ سوډا سینیټایزر اینڈ بیکینګ سوډا. په دې کې اپشن C چې کریکټ انسر دی سینیټایزر. سینیټایزر هغه کیمیکل چې په دې باندې جراثیم ختميږي. نیکسٹ MCQs کې سوې د سایمبل فار سپیډ از ډیش. سپیډ لپاره نشان سره نو په دې کې موږ سره اپشن راکړي دي VST and KM. اپشن A چې کریکټ انسر دی V دا سپیډ لپاره سایمبل دی یعنی سپیډ چې موږ په V باندې سمپلی ظاهرو. ها نیکسٹ کوېشن کې سوې فل ان د بلینکس خالی ځای نه راکړلی وي دا څه کوي فل کوي. اولنې فل ان د بلینکس کې سوې distance covered by a body in a time is called dash. یو باډي چې کله په یو خاص ټایم کې دنده فاصله کور کړي څه ویل کېږي. نو په دې کې کوم اپشن راځي موږ سره په دې کې موږ سره صحیح جواب چې راځي هغه څه دی سپیډ دی. په دې کې سپیډ ټیک راځي سینا یو باډي چې په یو خاص ټایم کې یو فاصله کور کړي څه ویل کېږي سپیډ. سیکنډ فل ان د بلینکس کې سوې the instrument which is used to measure temperature is called dash. هغه انسټرومنت چې په هغه باندې موږ د ټمپریچر پیمایش کوو نو څه ویل کېږي ترمامیټر. ټیک شو. دریم نمبر اپشن کې سوې one crest and one trough form one wave or cycle. نو دلته trough راغی. ٹھیک شو trough. اپشن نمبر 4 agriculture consume a dash percent of water. زراعت چې 100% اوبه چې دا جذب کوي نو تقریبا 70% اوبه چې څه کوي جذب کوي. اپشن نمبر 5 the SI unit of weight is dash. نو د weight چې کوم SI unit دی هغه څه شری هغه نیوټن دی. نیکسٹ کوېشن کې سوې کوېشن نمبر 3 ټیک فار ټرو and F for false. صحیح ته ټیک نشان وکړئ او خطا ته غلط نشان وکړئ. ټیک شو کراس نشان وکړئ. نو اپشن نمبر 1 کې سوې friction is a contact force. وی friction چې دا موږ سره contact force دی بالکل دا ټیک دی صحیح ده. سیکنډ اپشن کې وی action and reaction force act on different bodies. action او reaction force په مختلف باډي باندې لګي بالکل دا په مختلف باډي باندې لګي. لکه فار ایگزامپل یو والیبال هغه موږ دیوال راوچو یا یو بال دیوال راوچو ټیک شو نو دغه بال زی پوره په ډیفرنٹ باډي باندې لګي پوره په دیوال باندې لګي نو دیوال موږ لپاره څه شی ډیفرنٹ باډي دا نو دا بالکل ټیک دی. اپشن نمبر 3 quantity of matter in a body is called weight. دا بالکل خطا دی ځکه quantity of matter in a body is called mass. stethoscope is used to listen heartbeat. stethoscope باندې موږ د هارت بیټ چې څه کوو معلومو دا بالکل ټیک دی. exalted of earth is 13.5 degree. نو دا خطا دی ټیک شو ته لګي 23.5 degree تقریبا دونه راځي. ها نیکسٹ کوېشن کې څه وایي میچ کالم A with کالم B. کالم A د کالم B سره څه کوي میچ کوي ټیک شو. ایکشن اینڈ ریاکشن چې دا چا سره ملاو کوي. ایکشن ریاکشن چې د دې لپاره ټیک اپشن چې هغه موږ سره
نیوټن تړ لاره دا به د دې سره میلاو کوي. ویوز چې دا موږ سره شری ویوز وایبریشن ان ا میډیم د سره دا اپشن میلاو کوي. ټیک شو. ټمپریچر چې دا موږ سره شری د موږ په ترمامیټر باندې د دې پیمایش کو او ار چې دا شری ار ته دا پلانټ دی او اس از ایکوال ټو وی ټی برابر دی. ټیک شو. ها نیکست موږ سره دې پسې Question number 5 کې وی write short answer of any 6 of the following question. دا تقریبا موږ سره 11 کوېشن راکړلي 9 کوېشن په دې کې وی صرف د شپږو کوېشنو جوابونه ولیکئ. ټیک شو. دا بالکل سمپل دي. ټیک شو. شارټ کوېشن دي زیات نه زیات 4 یا 15 لاین چې جواب لیکل واړي. دا سیکشن بی دی. بیا سیکشن سی ته راشئ. په سیکشن سی کې موږ لانګ کوېشن راکړلي. کوېشن نمبر 6 کې وی write long answer of any 5 of the following. ټیک شو. د دې اوږده جوابونه ولیکئ. په ټوټل موږ څونه کوېشن راکړلي. ټوټل کوېشن دي موږ سره اته. په دې اتو کې صرف د 15 چې جوابونه لیکلي. نو دا موږ سره سو دا موږ سره د کلاس 5 چې کوم ساينس پیپر وو. ټیک شو. په 2025 کې اوس چې کوم په دې ایگزام کې شوی دی دا موږ پوره سالو کو. دا ویډیو لازمي وګورئ. خاص کر کوم سټوډنټانو چې دا پیپر ورکړل نو هغه دا ویډیو لازمي وګورئ او دا خپل پیپر سره کمپیریزن وکړئ چې آیا موږ پیپر څنګه کړل. ټیک شو. الله حافظ.